جمال الوجود بذكر الإله وتص ده هر چا خپل وی اور سړی پخپل باندې فخر کوي زده پلانی قام ما زمومندم زبا جوړم زو ترک منیم زفلانیم او زو رکزیم او زو تاجکیم زفلانیم زفلانیم پخپل قوم باندې زفریدیم پخپل قومونو باندې فخر کوي رشید موریان نه تپوسو کا دا الله نه تپوسو کا یا الله ست خپل خلق سوک دی دنیا کی خوڑیر خلق دی ټول دا الله بندگان دی خو باز خاص کسان سړی وی پلانے زمون تر بوران دی خو فلانے پکې زما ډیر زړه تنیز دی دی هر سړی وی وی دا ټول زما بچی دی خو زما دا کشر زوی زما ډیر سینې تنیز دی دی هر سړی وی زما ډیری خزی دی خو زما هغه کشره یا مشره خزه مې ډیره نږدې ده زړه ته دا سی وی په انسان کې مونږ الله ته یا الله دا ټول ستا بندگان دی دا ټول ستا خوښ دي سنه درجه کې یا الله ستا پکې خپل خلق سوک دی ان للہ اهلین من الناس وی ځان خبر کی نبی علیہ السلام وی وی پدی خلقو کم دا اللہ بازی خاص اہل خلق دی باز خاص اہل خلق دی قالو من هم یا رسول اللہ وی منگ صحابو وی منگ تپوسو کو یا رسول اللہ دا خپل خلق پکی دا اللہ سوک دی یو آلہ سرے چکلے ہوئی کہ نفلانے یما یو سیس وقت دے تولتے تپوس کی جیوایا کم سیس دے وقت دے زبد اللہ راوڑم نبی علیہ السلام وی دا اللہ پدی بندگانو کے بازی خلق دیر خاص دی وی صحابوی منگ تے فوراں تپوسو گجی دا سوک دی من ہم من ہم من ہم سوک دی سوک دی سوک دی منگ تے تپوسو کلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے قال اہل القرآن ہم اہل اللہ قرآن والا خلق دا اللہ پر بندگانو کے دا غخپل خلق دی گو رخپلو پردو کی سفر کی دیر تا یو مثال بیانو پا دی مقصد بانے والا پوشی خپل دیتا ہوئی مثلا یو معشوم دے جاڑی اس دلتا بیان شروع دے بار یو معشوم جاڑی نو نستاسو زوی دے نزماز وی دے نستاسو خپل دے نظم خپل دے نو تاسو خپل سوچو کہ جدا بیان شروع دے منگل غصہ راضی کرنے چاہے معشوم جاڑی یہ لکھا دا معشوم غلے کئی سوک پکی کنزلی مو کی سوک پکی گڑی وڑی مو ہوئی لکھا بیان شروع دے بلکہ سوئی زما بلڈ پیشر دے منا دماغ مرال خراب کو دی گوانڈین لور سے دا معشوم غلے کی دا سی وائیو کنو وائی دی تو وی پردے او چکل پکور کی خپل معشوم جاڑی او ستا خدا چپل روالی او دا معشوم وی نو تو ورشی اگر معشوم زان سر سینی ترانیز دیکی تو میں مکوا موہا دا معشوم پرید چی جاڑی خیر دے زلو بے سپکشی او پرید دا ما معشوم دے سا تکلیف کی بھئی یا دائی فرق دے پردے معشوم چی جاڑی دا انسان دماغ خوگی گی او خپل چی جاڑی دا انسان دل گردہ او زلو خوگی گی دا پا خپل او پردو کے فرق پردے چی جاڑی دا انسان دماغو کے درد راجی او خپل چې جاړي نو د انسان سینه درد کوي د انسان زړه درد کوي وسره وای زما بچي ټوله شپه جړلی دي وای ما وسره شپه روڼه کړې ده او پردې ماشوم چې جاړي وای خدای دې غر کې په دې کور کې داسې څوک نشته چې دا ماشوم یې غلې کړې وای زمون خو به ټول تباه کو دي کې خپل او پردو کې فرق دیتا وای د کشان عزت مندو الله رب العزت وای که زما څوک خپل جوړيږي نو هغه په قران باندې زما خپل